السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رونو سنگ اي خي صحتونا مزاجونا مخدي ما دا دي دا پارا دا ويديو وڑاو کل دا چيرا تاسو خپل رائے را کي چي زو اردو کی چي کم دے ویڈیو گان اپلوڈ کم درسون اپلوڈ کم کنا پختو کی اپلوڈ کم و کاربائی کی اپلوڈ کم ستاسو چي سر آئی وی ذہن کم سی آغا تاسو کمنٹ سیکشن کی لکلے شا منگتا خپل رائے چي کم نے را کولے شا او بل چې کوم نه په مسائل وغیرہ اسلامیک چې کوم نالج دی په هغه باندې مونږه درسونه ویډیوګان ورکو کنه د عربی چې کوم درسونه دی هغه کنټینیو او مسلسل چې کوم نه جاری وساتو. تاسو خپل رائے چې کوم دی کمنټ کې خامخاو لیکه. کچا چینل نه سبسکرایب کړي چینل سبسکرایب کړي او مخکي خپل ورونو سره خپلوانو سره ملګرو سره ضرور شیر کړي. ٹھیک شو.